بسم الله الرحمن الرحیم رزو ځوانانو بل مثال په جورنال کې کار کوو هغه مثال چې مثلا بعض وخت معاملات په سوداګریزو معاملاتو کې ځینو معاملاتو کې مشکل پیدا کیږي یو مشتری زمونږ نه جنس اخلي په هغه جنس چې په کوم قسم چې مشتری ته مشتری موږ ته فرمایش راکړی دی په تجارت کې د هغې مطابق مثلا اجراءات ونه شي یا خراب یا نواقص ولري یا مطابق د نمونې نه وي یا خوښې نه شي په اساس د هغه توافق چې موږ ورسره کړی و جنس موږ ته مسترد کوي یو او بل موږ دلته تخفیفي معاملې لرو په جورنال کې چې موږ څنګه کولای شو چې په جورنال کې تخفیفي معاملې چی کړو موږ کار وکړو نو راځم دواړو قسمو معاملو باندې په جورنال کې په دې باندې چی وکړو بحث وکړو راځم مثلا موږ مثال لرو مثال کرو مثال مثال وایم چې احمد په نه احمد په خپله نغدو په خپلو نغده پانګه باندې سوداګري شروع کړه په ارزښت دی په ارزښت مثلا 50000 افغانۍ 50000 افغانۍ لومړی دویم مثلا د کمپیوټر اخیستل د کمپیوټر اخیستل له اجمل څخه د کمپیوټر اخیستل له اجمل څخه په قرض باندې په ارزښت دی مثلا 3000 افغانۍ دریم د کمپیوټر مسترد کول د کمپیوټر چی د کمپیوټر دوباره مسترد کول اجمل تا په ارزښت 3000 افغانۍ څلورم معامله ښه د توکو اخیستل یا د موتر اخیستل د موتر اخیستل په نغدو پیسو باندې په ارزښت مثلا 10000 افغانۍ پنځم د موټر خرڅول په محمود باندې په قرض سره په ارزښت دی مثلا 2000 افغانۍ شپږم د موټر مسترد کول د موټر مسترد کول
محمود موټر مسترد کړ. محمود موټر مسترد کړ. دوباره چاته احمد ته ارزښت دی څو؟ ارزښت دی 2000 افغانۍ. اوم ښه. اوم د تعمیر اخیستل په قرض باندې له هیواد څخه ارزښت دی. مثلا 14000 افغانۍ. اتم د پیسو تادیه چاته؟ هیواد ته. د پیسو تادیه هیواد ته په ارزښت دی 14000 افغانۍ. او د پیسې تادیه او د تخفیف لاسته راوړل او د تخفیف لاسته راوړل په ارزښت دی مثلا 1000 افغانۍ. ښه. نم د توکو د توکو خرڅول په نغدو پیسو د توکو خرڅول په څه شي باندې؟ د توکو اخیستل که چیرې ولیکو د توکو خرڅول په قرض باندې د توکو خرڅول پو محمود باندې د توکو خرڅول پو میوان باندې څه خبره ده؟ پو میوان باندې پو قرض سره ارزښت دی مثلا 1000 افغانۍ. لسمه معامله د میوان څخه د پیسو لاسته راوړل په ارزښت دی 1000 افغانۍ. 1000 افغانۍ. او د تخفیف ورکړه په ارزښت دی 100 افغانۍ.
سلو افغانی رزم اوس د لس معاملې پورتنۍ معاملې چې دي لس پورتنۍ معاملې مونږ په چیش کې ثبتو په ژورنال کې دغه لس معاملې چې کو ثبتو لومړی د ژورنال شکل رسمو شماره ګڼه تاریخ تفصیلات د دفتر کل صفحه دیبت کریډیټ د احمد ژورنال شماره ګڼه مثلا دویمه به حساب کړو چې دویم حساب شماره ده چې د بل حساب سره فرق وشي اوس راځو دغه معاملې چې دغه معاملې مونږ په چیش کې ثبتو په ژورنال کې لومړی معامله لولو په معامله باندې څلور مرحلې تطبیق کوو لومړی احمد په خپلو نغده پانګه باندې په نغده پانګه باندې چې وکړه سوداګري شروع کړه یعنی په نغدو پیسو یا پانګه باندې سوداګري چې وکړه شروع کړه په ارزښت څو 50,000 افغانیو پانګه باندې تجارت چې وکړه شروع کړه لومړی دوه حساب شامل دي یو حساب دلته نغده ده بل پانګه ده پانګه او نغده نغده چې دی زموږ د شتمنۍ له حساب څخه دی شتمنۍ اضافه کیږي پانګه هم اضافه کیږي کله چې شتمنۍ اضافه شوه دبیت کیږي کله چې پانګه اضافه شوه چه کیږي کریډیټ کیږي خو په لومړۍ کې موږ لیکو که څه بیا موږ تاریخ نه دی لیکلی نو تاریخ د ټولو معاملو سره تاسې ځوانانو د ټولو معاملو سره تاریخ د څوارلسم کال اول میاشتې مثلا یا د دویمې میاشتې د اول تاریخ نه چې کې په مسلسله توګه اول دویم دریم څلورم پنځم داسې په مسلسله توګه چې کې و راځو د څوارلسم کال د دویمې میاشتې اول تاریخ رزم احمد په خپلو نغده پانګه باندې مونږ ویلي چې یو حساب دی د نغدو پیسو حساب دی د څه حساب د نغدو پیسو حساب دی او بل یې د څه حساب دی د پانګې حساب دی د پانګې حساب لیکو د سوداګرۍ شروع د تفصیلات ښه د نغدو پیسو حساب یې څو د 50,000 افغانۍ چون ډیبیت شوي دي ولې ډیبیت شوي دي ځکه چې په نغدو پیسو کې اضافه والا راغلی پانګه که چیرې اضافه والا راشي چې کیږي کریډیټ کیږي ښه دویم معامله دویم معامله ځوانانو مونږ کمپیوټر اخیستی چه مې اخیستی دی کمپیوټر اخیستل شوی دی له اجمل څخه په قرض باندې که چیرې مونږ تاسو تیرې ویډیو کې هغه تمه معامله چې پاتې وه عین قسمه معامله ده کمپیوټر مو واخیست ولې په قرض باندې له چا څخه له احمد څخه مونږ سره کمپیوټر اضافه شو کمپیوټر زمونږ درایي ده او له اجمل څخه اجمل زمونږ د دیون له حساب څخه دی ولې د دیون له حساب څخه دی چې مونږ به اجمل ته په آینده کې د کمپیوټر پیسې تادیه کوو چې شي د کمپیوټر پیسې مونږ چې کوو اجمل ته تادیه کوو نو راځو وموایل چې د څوارلسم کال د دویمې میاشتې مثلا دویم تاریخ کمپیوټر اخیستل شوی لیکو د کمپیوټر حساب یو حساب د کمپیوټر دی د کمپیوټر حساب بل حساب زمونږه قرضه ده هغه قرضه چې مونږ مکلف یو چې په راتلونکي کې مونږ چا ته تادیه کړو اجمل ته تادیه کړو نو بل حساب زمونږه چې دی د اجمل حساب دی د اجمل
یا مونږ دیتا حساب د قابل تادی حساب هم ورته دی قابل تادی حساب د چا اجمل د اجمل د قابل تادی حساب یا د قابل تادی حساب اجمل دا غلط راځي کچری ولي کو چې د اجمل قابل تادی چې حساب قوس کوم نسو صحیح راځي خام اوس راځو کمپیوټر په قرض باندې وخصل شو اجمل څخه کمپیوټر په قرض باندې واخستل شو ل اجمل څخه څومره درې زرو افغانیو رازم درې معامله که مون کمپیوتر اخیسته ولی دوباره چی شکو اجمل ته مون چکو مسترد کوو کمپیوتر مونگ اخیسته و دوباره مونگ چا تا مونگ اجمل تا چه کهو مسترد کهو نو پدریم معامله که مونگ لرو چا تا اجمل چی شده؟ اجمل تا مونگ مسترد کرده که نا کلا نو اجمل دا کمپیوتر پلاس را وره ده وقتی که اجمل کمپیوتر پلاس را وره پدی مانا چی ده اجمل حساب زیاد شو یعنی زمونگ قرض چې دې هغه مونږه خلاص کو او کمپیوټر چې دې هغه زمونږ چې اخیستلو هغه زمونږ چی شو اخیستل زمونږ کم شو نو دلته زمونږ د مسترد حساب چاته شو دی اجمل ته چا په لاس راوړی دی کمپیوټر مسترد شه اجمل ته کمپیوټر دوباره چاته مسترد شه اجمل ته مسترد شه مونږ د اجمل څخه کمپیوټر اخیسته وو نو دلته زمونږ حساب قابل تادیه چې په مونږ باندې قرض وو هغه قرض مونږ چک خلاص مکا نو لیکو د اجمل قابل تادیه چه حساب د چه شی حساب د هغه خریداری چې مونږ کړی وه لیکو د کمپیوټر چه شی کمپیوټر مونږ ځکه چې مونږ مستردی وکړه چا ته مستردی وکړه اجمل ته د کمپیوټر مستردی د مستردی حساب راځو دا مستردی حساب مثلا کمپیوټر چی شو شوی دی؟ کمپیوټر شوی دی لیکم کمپیوټر اجمل تا مسترد شو کمپیوټر چه تا اجمل تا چه شو مسترد شو نو اجمل تا مسترد شو څومره درې زره افغانۍ په ارزښت د درې زرو افغانیو په ارزښت اجمل ته کمپیوټر چی شه مسترد شه نو انشاءالله په راتلونکي په نورو په هم په تخفیف نه او هم په هغه مستردی نه چې مونږ ته مسترد شوي دي په هغې باندې به بحث وکړو مننه.